د جنید د مور د جړا نه پس زمون د ټولو پښتنو زړونه هم وجړل، او د جنید د مور دغه سلګۍ ایوانی بالا ته هم ورسېدی. خو دغې ویډیو نه پس د جنید حالات ډیر زیات خراب شو. کله چې خیبر نه مدینه منورې هسپتال ته شب کېدو او موت آوازونه کول چې جنید، او د هغه په سترګو کې صرف یو امید چې لاله کله به کور ته ترسم. زمون ټولو پښتنو وزیرانو زما سره رابطې وکړې، مالې تسلی راکړه چې انشاءالله جنید به زر تر زره د خپل مور خواته. خو بیا هم زما زړه قرار نه کو. سهار وختي روان شوم د اسلام آباد پارلیمنت په لار. د سوچو نه پیله د جنید دلی کور ته ورغلم. د هغه د مور دعا مې ځان سره کړه، او بیا مې په خپل الله باندې لوی توکل وکړ او همدغې مشرانو خواله اسلام آباد پارلیمنت هاوس مې ځان ورسوم. اسلام آباد ته ورسېدو او وضو سیده پارلیمنت هاوس ته. د جنید کیس د څنګه سوشل میډیا باندې چوت کړی دی، دغه زموږ کوشش دی زموږ سره رابطه هم شوې دي. دغه ټولو وزرانو ډېر شکریا ادا کوو، خو د خپل کنفرمیشن دپاره راغلی یو، ځکه چې هلک هلته ډېر زیات تکلیف کې دی. زموږ دا کوشش دی چې زر تر زره هغه دا حق زګین روزي. نو موږ خپل دغه لږ کوشش دی، زه هم ملګري را سره هم دي، ملاقات پکو د هر یو وزیر سره، هر یو ته امینت کوو چې جنید زر تر زره خپل وطن ته راولي. پارلیمنت هاوس مخامخ هم په دغه انتظار باندې ولاړوم چې کله به زموږ یو پښتون لیډر روزي. هغه ته مو خپل مینت او فریاد وکړو د جنید باره کې، د هغه ټولو مسافرو په باره کې، کوم چې بېګنا په جیلونو کې پراته دي، کوم چې بېګنا په هسپتالونو کې پراته دي، او د لږ مدد د وجې نه هغه خپل وطن ته راتلی شي. هم په دغه انتظار باندې دغې خپلو مشرانو ته ولاړم. د جنید باره کې دغه کیس دی، د جنید باره کې څه وکړو؟ کوم مسافر چې تاسو ته ګوري تاسو ته کاته دي، داغه لپاره بتاو کم جیلونه کې دي، کم چې پاس پتلون کې داسې پراته. بسم الله الرحمن الرحیم. دې نه رور نه چې کار زه خبر شوم، او تاسو زه شکریا دا کوم چې تاسو په تر باندې زه خبر شوم. ما د اورسیز منیسټری سره، ما د پاکستان سفارتخانه سره، ما د پاکستان فورن منیسټری سره، کم فورن افیس ته دا هو سره ټول سره ټوکړه. سلور کسان چې کم تاسو ویل، درې کسانو سلور کسان چې کم ایکسیډنٹ کې لګې درو، دا غنه 4 کروڑ روپۍ د دچ کم نه دیت په دغه کې مت کې راتلې. پاغه کې خبر داو چې درې کسان چې کم دي، دوه کسان چې کم دي، هغه معاف کړي دي، نور نه معاف کوي. خو ایشو دا نه ده، ایشو سپو سی په دې ټیم کې دارا چې ال ته په سفارتخانه کې دا غسو ګارانټي واخلي. دا غو سر خبرو کې ما د سفارتخانه سره رابطه کړو، زما ورتي منیسټری والا وې چې سپ او سپ درابطه خبر نه را، دا غو سره دا پیسو خبره هم ده چې کوم پیسې چې پاغه باندې کم پیرازي چا ورته ورکړی شي. ما ورته ما که په اپیل باندې کیږي، که په آواز باندې کیږي، که چانه غوښتلی، که حکومت په ترو باندې کیږي، څه قسم شی راځي تاسو هلته سفارتخانه سره خبرو کوي، په ما باندې سره اړوئ، زه هغې ته تیار یم. خو زمونږ دا رول چې کوم دی، ما چې کوم د مور په سترګو کوښښ کړي دلی وي چې هغه مور خپل بچی ویني او بچی دلته را ورسي، د هغې سره تاسو او انشاءالله چې په هغې کوششونه روان دي. ما تاسو ټول خبر کړي په موبایل کې، مې ته ټول تفصیلات وښولو چې هغه کیس په کوم لویت باندې روان دی، سفارتخانه پکې څه ویلي دي، ټول ډیټیل زما سره پراتري کوم چې تاسو ته ما اوس هم خول په فون کې. دویمه خبره پاتې شوه چې په جیل کې زما کوم پاکستانیان دي، نو په جیل کې ورته ما ورته ولولو چې مونږ له لیګل سپورټ چې کوم دی، قانوني سپورټ وو د ما پاکستانیانو ته ورکړي. ظاهر خبر ده په سعودي عرب کې یو قانون دی چې تاسو په خپل پته هلته وخت تیر کړی دی، چې په سعودي عرب کې چې کوم پاکستانی سعودي په جیل کې، نو هلته به ته چې وکیل ارینج کړې، نو هغه ستا پاکستانی وکیل ته کیسه شي راوړل، ته به سعودي وکیل چې کوم دی هغه به کوي. نو چې کله ته هغه کې د هغې لپاره ته فیسونه ورکوې، د هغې لپاره. نو د دې وجې نه د هغې طریقې کار چې کوم دی، ما دا یو ایم او یو تیار کړی ده چې زمونږ وفاقي حکومت د سعودي حکومت سره په دې باندې خبر وکړي، یو زموږ پاکستانیان کم دي، څنګه چې پرزنر ایکسچینج ني چې کله کم جریان دي، غزل تر وسته شي، دلته خپل سزا پوره کړي، او کم چې بے ګناه جر شوري چې هغه پرې خوده شي. نو یو هغه شو دا به کله کم دي، دا د ایم یو چې تاسو وایې کنه چې تاسو ماته واتس اپ باندې ویل دا کمپلیټ ګوري جی، دا د دوو حکومتونو په منځ کې خبره ده. نو په جیل کې چې کوم پراتی نه اته تاریخ نشي روکا کرے، دا خیره پرته په سعودي حکومت سره په هیومانیټیرین گراوند باندې، د انساني همدردی په گراوند باندې ما تا غو ته ریکوست کولای شي، تا غو دا ولې شي ته خپل مور کې ورسې دا پوره کی، کوم څه خپل مور پلار خو به یې نه کنه. دا خیره پر کار روان دي، کمرشل اټچ به مونږ اوریدو، مونږ ملټری اټچ اوریدو، خو دا پته نه وي چې د اوسې منیسټر پاکستاني هم په پرمې اټچ یلته نهسته، خو هغه خپل کار نه کو. هغه کې مونږ کار شروع کو، هغه ذمہ دار کو چې کم پاکستانی تاسو خپل واتس اپ نمبر ورکړي چې خلک تایر سره رابطه کولای شي.
شي د مورار سره رابطه کولای شي د بچا سره رابطه کولای شي نو سفارت خاني سره ولا رابطه نشي کولای دغه سفارت خاني باندې باور نشته اعتماد نشته نو هغه شي زوري چې کم دی روان دي ان شاء الله به خیر راځي چې بده نه پس د سنټ اجلاس ته لاړو نو سره وخت ملاو شو نو ما دا ایشو الکترونیک میډیا ته هم څه په دې انداز باندې کې خو دا سوشل میڈیا پہ کیمپین چلا رہا ہے ہم جسٹس فار جنید اور تمام جتنے بھی میرے بھائی ہیں یہ ویڈیو میں آپ کو پلے کر رہا ہوں کائنڈلی آپ لوگ زوم کیجئے یہ بندہ صرف اور صرف اپنی زندگی مانگ رہا ہے ان حکمرانوں سے اور کچھ بھی نہیں مانگ رہا میں تک گیا ہوں سوشل میڈیا پہ اس کا آواز اٹھاتے اٹھاتے میں یہاں تک پہنچا ہوں صرف اس ایک بندے کے لیے جنید خان جو مدینہ منورہ کے فہد ہاسپٹل میں پڑا ہوا ہے اپنی زندگی اور موت کے درمیان وہ لڑ رہا ہے کائنڈلی ہمارا ہیلپ کیجیے اور اس بندے کو اپنی ماں تک پہنچائیے تھینک یو دا میڈیا دا خبر نہ پس مونږ د علی محمد خان آفس ته رالو چې یو ډیر بهترین انسان و دا هغه انتظار مونږ وکړو هغه چې کله اجلاس ختم شو نو هغه مونږ سره په دې رنګ خبرې وکړي ما مونږ د ایم این ایس سره ناست یو علی محمد خان صاحب سره څنګه تاسو ټول د پتر ما سوشل میډیا باندې داسې یو ټویټ هم کړی دی چې دوه پیکشن اخیستې ما سره واټس اپ باندې دوه خبرې شوې وې مونږ ډېر اپریشیټ کوو د دوه ټایم فردر بره دونه اورو چې د جنید کیس کې سب مشکلات دي او سر کله بحال کیږي بسم الله الرحمن الرحیم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اول په ټولو کې تاسو زیا شکریا کې تاسو دا مسله نه وچته کولی تاسو د ملګرو نه وچته کولی نه دا د باندې بچا کار کولی په ورن نه بلش په ځکه کلیک مو د شپې او ماته یو فیسبوک باندې یو ملګری یو میسج راغی پټه یو ملګری دی فهد نه مې ماته را دا وګوره ما یې مال د دې نمبر تاسو نمبر یې مال را کول بیا د دې جنید دواله سره سره خیره خو دوه خو دغه د رور سره خبرې وشوي زه خو اول د جنید د مدر له زمونږ مور دغه د تسلی ورکوم ان شاء الله چې الله پاک وګ کیسه بچي به خدای پاک په خیر راولي خو خلک پکې لګي څنګه چې ما وې د ټول نه زیات خو مراد سید صاحب لګیا دي مراد مخکې نه چې کوم نه بدی شو سکه کار کوي نو هغه پکې ان شاء الله انوالو دی او د زمونږ د اور سید منیسټر بیرون ملک پاکستانیانو چې کوم زمونږ خان صاحب چې منیسټر ته جوړ کړی دی د ذوالفقار بخاری صاحب اوس سره زما خبرې وشوې او ما خو سپیکر صاحب ته کول کوم دی به نه خبر سپیکر صاحب زما نه مخکې پکې لګیا دی ماته عزت نه خبره مو وي بار ملک کې د دې اور سید چپټر سره خبرې شوې دي جی سر فورن افس والا سره زما په خیال چې دې ټیم کې چې کوم غ انډینز پکې وفات شوې دي نو هغه یو بلډ منی هغه مسله ده کروڑ یا دو کروڑ روپیا ما په خیال دي نو ان شاء الله دا دومره نو خبره بنی امید دی حکومت ته پاره دا دومره شي نه لکه کروڑ یو دو کروڑ روپیا ډیر دي خو لکه دا حکومت ته پاره دومره نه جی سر دا کس چې کم دی د جمدی پاتې کېدل الله دې ولې جون ورکي ان شاء الله زه پر امید یم دی به خیری دی به د الله جون ورکي دی به ان شاء الله دې پاکستان ته واپس راځي او د الله تعالی باندې به دا یقین هم شته چې الله به دې خپل خپل باندې خپل مور په دعا باندې ګرځي کې خیر موږ خپل تاسو زه اسد قیصر صاحب مراد سعید صاحب ذوالفقار بخاری صاحب زموږ ملګری ټول دا ټیم چې څومره دی دا ستاسو ټیم دی دا ستاسو خپل دفتر دی دا ستاسو خپل حکومت دی او چې په دې حکومت کې موږ تاسو لپاره منډه ونو نو بیا به درسو کوي ما امید دی ان شاء الله چې الله تعالی به زر په دې کې موږ بریک ثرو راکړي د دروغو وادي نه کول پکار جی دا واده نشم کولای چې سبا بلوس کله به راځي دا واده سره ضرور کولای شم چې موږ په ټول لګیاو ان شاء الله الله تعالی به پکې خپل برکت اچي سر دا جنید کیس ته باغی باندې خو تاسو ما سره واتس اپ باندې رابطه کوي او ټول ماشاءالله باغی باندې لګیا دی او زه دا فخر ګڼم چې زمو پښتانه الحمدلله پارلیمنت کې ټول دی موږ دا سره زول خپل کور ته راځو ډاډه راځو سر مال دي خپل ځان یاته کاله وخت تیر کړی دی زمونږ ایمبیسی چې کوم دی سفارتخانه چې کوم دی که پاسپورت مونږ وایو نو هغه ته په توګه شپېزه پلان کې بوتنه سي سر زمونږ سفاره انتهایی زوبدا وې مسوري چې کمزوري ده داسې هیلپ نه کیږي لکه څنګه چې د نورو ملکونو سفاره دا غو هغه سټیزنز هغه فیسیلیټیز اویلیبل کوي زمونږ سفاره بارے کې سوال سر داسې امپروومنټ تاسو ګورنمنت کې کیږي چې مشکلات آسان شي دا ډیر امپورټنت سوال دی باندې خو اکثر ډیسکشن زمونږ رواني سفارتخانه د دوه درې سلو ملکونو خو ډیر اهم ده د پاکستانیانو لپاره د ملیشیا سفارتخانه د سعودي عرب ځکه چې د دنیا پاکستانیان مسلمانان پاکستانیان خو خاص کر پښتانه نو چې څو پوری دلته د زرای نه دی جوړ شوی ځکه چې خان صاحب خوراغ عمران خان خوري وچت را دین دی مو صدا یې شپې ما په خله په مامي شنو د شپږ بجې دي زه ساره 9 بجې دلته راغلم او دا زما ځین ټول منسترانو د حل دي مهنت کو لګی یو ټیک دا سار چې راشو نور راخته کی زونه بیا شپې اکثر ما ګره دی تاسو کوی څه کوشش پلکو نو چې سو پوری دلته لا د روزګار زرای غشان د نوی کرډ شوې لا ملک خزانه خالی ده هغه پوری چې کوم پاکستانیان بار دي خاص کر زموږ پښتانه رونه د فاټا رونه زموږ د سواد د چارسدې د ثوابې د ډی خان د ټنګ د کمل علاقې خاص کر کراچۍ کې دنیا پښتانه دي خوره علاقې
دا سفارت خانه با امپروف کول واری زمو حکومت په لګیان دي قریشی صاحب شاه محمود صاحب په لګیان دي د کوم ملکونو کې چې مزدوران زیات دي دا غزه سفارت خانه با زیات اکټیو زکی چې لکه اوس انګلند دی یا امریکا دی نو زیات پکې ایجوکیټډ خلک هم لاړ شي بالکل او مزدور کار خلک چې کوم ولاړ شي نو البته د به خلک سپک ګوري جی ملیشیا کې د دنیا زمو پښتانه پاکستانیان په جیلونو کې دي په سعودي عرب کې دا مسله ده بل د روزګار مسله ده د کفیل مسلې دي تاسو خبره بالکل ټیک ده چې سفارت خانه خپل ځان به تر کوي او موږ به سمو کوي ان شاء الله ثانک یو سو مچ تاسو ته ټایم لپاره هوپلی ان شاء الله تاسو ټول بدغه باندې کار کوئ سره الفاظ نشته تاسو بده موږ لپاره دعا کوي دعا کوي چې الله تعالی موږ خپل رادو کې کامیاب کړي زموږ طرف نه په کوشش کې څه کمی نشته باقي د الله ثانک یو سو مچ جزاک الله خیر سر ثانک یو خاجی قومي سملاینا روته سحر 11 بجے راغلی یو سر ملاقات بل سر ملاقات مراسی سے سر ملاقات شو اغم خپل بھرپور منڈ ترڑوئی کے اسپیکر سے تم تلے دے دین اسپیشل تھینکس ٹو علی محمد خان دا وے ہی ڈیل اس اغا بالکل یو ہیرت دا پاکستان نمونگا ڈیر زیاد خوشحالی یو علی محمد خان سے وی جس ساسو کیس دے زگی درو سے صرف ساسو نا پرائم منسٹر پاتی دے خو زمون پختانه دی که سپیکر سیب دی که علی محمد خان دی که مراد سعید دی نو مون فخر دی او زمون دغه امید دی چې کوم دغه مور اوخ کی تاسو په سوشل میډیا باندې لیدلی وي دام زمون پختانه رونه دی منسٹران دی زمون وطن ریپرزینټ کوي پاکستان ریپرزینټ کوي زمون بھرپور امید دی چې ان شاء الله کیس دوه فارورډ شوی دی نو چې دوه خپل بھرپور کوشش کوي لګیا دی بګي نو هوپلی ان شاء الله چې جنید زر تر زر راشي السلام علیکم امیدي څنګه ښه بس الحمد للہ ٹور سر خبر شو علی محمد خان سے اسپیکر سے مراد سے دغه دو کروڑ خبر دغه د گورنمنٹ ته سم نه دین انشاء الله او ما دغه پلیز تاسو به سم کوی هفته کی کوی یاد تاسو کوی خو بس تاسو لک تادی پیو گئی چې یو ورځ دو کیو گئی او ټول تاسو ویډیو کتلی دو ټول سره ډیر فکر دی امی جی انشاء الله تاسو بالکل مخه پکې گئی ښا پارلیمنٹ ہاؤس نو سٹریټ رالو د جنید د مورکه خلا هغه تم دا وی چې موري ساسو چغي وانی بالا تر رسیدلی او زوم ټول پښتنو وزیران پاغه باندې کار کوي د غورز وا چې تاسو لیدل د تیر یو خان لم په دې منډو ترلو باندې صرف او صرف مقصد د جنید خپل کور تر ایستل دي د غمور چغي د غمور جړه کوم چې هر ورځ زور هر ورځ اگر ویڈیو تاسو کتلی تاسو صرف یو ورځ لیدلی د دې مور دا سلګې هر ورځ موري دلی د جنید دا چغي هر ورځ موري دلی زه چې کوم مهنت او منډه ترړوا هغه مونږ وکړه او صرف او صرف تاسو له دعاګانو ضرورت دی موري دلی چې په دعاګانو باندې تقدیرونه د انسان بدلیږي تاسو ټول ته درخواست دی د جنید د روغ صحت لپاره دعا وکړه چې الله تعالی غل روغ صحت ورکړي او زمون دا پختانه و زیران جی کم دی زر تر زر انشاءاللہ سونو چی دو ڈاکومنٹس دی او سونو چی ہر سنی دا زر کمپلیٹ کی او جنید خپل کورتا دا خپل مور خوانا راشی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ